बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पहले नई वीडियो के बजता उस तरीका खैमा दे नेक डिजाइनिंग डेरा आसान गाड़ा था और डेरा जरूर गंडलशी नो ददी द पारा चे फ्यूजिंग का मा कट कर वो से खुद पर कपड़ा चिपकावा मैं ददी द ग्राफिंग कटिंग वीडियो माने दे चवरी तास तरह खुदा से मडेर शगाड़ी तास तो खेली नो उम्मीद है तरीका बे तास जरूर दर्जी और दच दें दे के बगौंड गाड़ कट को और ददी चौड़ाई चिकम दा का 3.2 बांधे मावर करवा और द गोलाई द ऐसे चिकम दा पर 4.5 इंच बांधे मा दे गोलाई वर करवा और दा का वी कट चिपक दे तकरीबन 1.5 इंच बांधे मा दा वी कट वर कर दे गाड़ चिदा मा दे कपड़ा बांधे चिपकाव करला نو دغه زمون غاړه ډېره ښکلي طریقې سره چپکاو شولم اوس په دې سلای څنګه کېږي دې طریقه به هم زه تاسو ته ښیم خو که تر اوسه پورې هغه چینل نه سبسکرایب کړی نو سبسکرایب به یې کوئ که خوښي زما ویډیوزونو لایک به ورته ورکوئ او شیر به یې کوئ خلکو سره چې څوک په کور دننه باندې زده کړه غواړي په اسانه باندې ستاسو دپاره یو ښکلی کوشش دی او چې تاسو چینل سبسکرایب کوئ او ښه ښه کمنټونه کوئ او لایک راکوئ نو زه به هم ډېره خوشحاله شوم چې زما محنت ضایع نیسي او انشاءالله مخې ته امید دی چې ستاسو به زما دپاره دغه څه ښکلي ښکلي کمنټونه هم کوئ او زما چینل به خوښوئ هم او سبسکرایب هم ضرور کوئ دې سره زموږ حوصله بڑاو شي چیرې زموږ دا کار تاسو خوښوئ نو راځئ چې خپله ویډیو شروع کړو په نوې ویډیو کې به زه تاسو ته یو غاړې طریقه ښیم چې کله داسې امبرایډري غاړه جوړوئ نو زیادتر خلک خو په دې کې کالر ډیزاینو کې خو چې چا کالر نه خوښه هغې کې ساب به تنګیږي نو هغه ځان له بیا په دې طریقه پکې داسې غاړه هم کټ کولی شي نو دې کې په ګول غاړه کې په 3.2 باندې برنه چوڑای راغل او لمبای چې دا تر دې ځای پورې هغه 6.5 انچ تا 4.5 انچ دې نو هغه ما تر دې ځای پورې ګولای ور کړ دا او دا وی کټ چې پکې دی نو بیا پکې دا باقی کټ پکې دا ور کړ دی نو ټول نمک خو په سنټر خپل غاړه ولګو نه سلای زمونږه ولګې د اوس وخت طرف تم یو په سنټر سلای ولګو چې غاړه مخې رستو کیږي پکې نه او دې شته به خیال کولی چې دا سنټر چې دی دا کته نه د غاړې په سنټر باندې راشي د فیوزینګ سره سره به سلای لګو دې شي ته به خیال ساتئ چې فیوزینګ د پاسه سلای نه کیږي کنه بیا فولډینګ چې دی هغه په فینیشینګ باندې نه کیږي درنه تا نو اول به فیوزینګ سره سره سلای ولګوئ چې کم ځای له نوک لرا شي هلته کې به نیډل کته وساتئ بوټ په اوچت کئ او چې دې ګوټ لرا شي دلته کې به هم نیډل کته وساتئ او بوټ په اوچت کئ دا سلای زمنګ ولګې د فیوزینګ سره سره اوس دا د نه وته به تقریبا آده انچ یا آده انچ نه کټ کپڑا بل غونې پریږدو او پاره باندې به کټ ولګو او چې کوم راوند کټینګ دی او کوم نوک ته پاره کې به د نه ته یو کټ بوزو چې فولډینګ کې اسانی غاړه به شاو ته را فول کو او دا غې نه روستو بیا دا غې غاړه زمون کې نه استله په دې باندې به اسری ولاګه مې اسری نه روستو په دې باندې شا طرف ته چي دي نو په دې باندې به ترپای کیږي دا غې نه روستو دي فاینل لوک چي دا غزه تاسو ته خایم او ان شاء الله بیا به ملاوي کو په خپل یو نیمه کلاس کې دی یو نیمه کار سره تر هغه پورې د الله پامن